د دې امت سحر او د مازیګر مونځ ډیر اهم دی، ډیر ضروری منځونه دي سحر او مازیګر. کله چې سحر او د مازیګر منځونه دا وختونه داخل شي، جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په دې منځونو کې د فرشتو تبدیلی کیږي، بدلی کیږي. کله چې دغه رپورټ الله دربار کې پیش شي، الله دربار نه دغه رپورټ موافق حالات الله راولېږي. الله تعالی داسې قسمه حالات پیدا کوي بیا به حیران یې سړی. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بعثت نه مخکې وای د عربو خلکو داسې بدترین حالت راغلی و په هغوی باندې، بدترین حالت په هغوی راغلی و او داسې قحط راغلی و په هغوی چې هغوی به سرمنې خوټ کولی، هغه به اسکلي. او د جناب نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم د بعثت نه مخکې د انسانانو اخلاق دې درجې ته رسېدلي وو چې یو انسان به بل انسان باندې نظر نه لګولو او بل انسان به نه برداشت کولو. انسان به بدی شو لکه څنګه چې یو ځناور په ځنګل کې بل جنس ځناور نه مني. کله چې په ځنګل کې ازمری موجود وي، په دغه ځنګل کې بل یو ځناور هغه ډاډه زړه باندې خوراک نشي کولی، ګرځېدلی نشي، داسې حالات شروع شي. نن په دې دور کې هم دغه حالات شروع دي. په دې دور کې څوک نه دی محفوظ. په دغه دور کې هم حالات د مسلمانانو انتهایی بدترین طرف ته روان دي. بدترین حالات شروع دي په دې ملک کې، په دې دنیا کې د مسلمانانو. نن د کور نه لاواخله تر هغه عالمي دنیا پورې د مسلمانانو حال انتهایی بدتر شوي دي او بدتر کېدلو طرف ته روان دي. نن دی امت مسلمه خپل حقیقی کار پر خوده دی، دنیا خپل غرض او مقصد یې ګرځولی دی چې کم غرض او مقصد زما او ستا او مونږ هغه پرېښودی دی او بل مقصد او غرض باندې روان شوي یو. نن د دین په کارونو کې کمی کېږي نو خیر دی، نن په عبادتونو کې کوتاهی راځي نو پروا نشته دی، هیڅ پروا نشته دی. ما تاسو له خبر ادا کوله چې د صحابه کرامو رضی الله عنهم هغوی محبت سره او زمونږه محبت سره دی. کله چې پیغمبر علیه السلام دا خبره وکړله، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ لا سوچت کو و اید اللہ رسولہ حبب من الدنیا حبب الی من الدنیا سلاس. اید اللہ رسولہ زما هم درې سیزونه ډېر خوښ دی، دریو سیزونو سره زما ډېر محبت دی. ټولو صحابه کرامو سرونه اوچت کړل چې ابو بکر به اوس څه وایي. ټول په انتظار کې ناست دی. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وایي اے د الله رسوله حبب الی من الدنیا ثلاث. اے د الله رسوله په دې دنیا کې زمام درې ارمانونه دي، زمام درې سیزونه خوښ دي. النظر الى وجهك وانفاق مالي على امرك
وَأَن يَكُونَ بِنْتِي عَلَى فِي بَيْتِكَ. اے د الله رسولا د ټولو نه وړاندې محبوب شی زما دا دی ان نظر الى وجهک، چې اے د الله رسولا چې زما بل سکار نه وي او ما سروستا مخته کتلې. مطلب دا دی امام رازی رحمه الله پدیزه کې لیکلی هغه د دې جملې مطلب دا دی چې اے د الله رسول چې زستانه یو ځای کې هم جدا نه وي. النظر الى وجهک، اے د الله رسول ماته په تمامي دنیا کې د ټولو نه محبوب ترین شی دا دی النظر الى وجهک، چې زستا مخ ته وګورم چې بستوي او زوي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ورته ورزوي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ تا و اے ابو بکر اورته ویجی و یو سودا کوم ورته وایا پزړه دي سړي ورته یو سودا در سره کوما. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته عمر فاروق سے بوئی رضی الله عنه و زما د ژوند ټول عبادتونه واخله پتا باندې خرڅ دي، زما د ژوند ټول روزي ټول ذکرونه ټول تلاوتونه ټول جهادي جنگونه دا واخله خو هغه یو شپه مال راکا چې کم تا د محمد رسول الله سره یوازې کړي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وای اے عمر فاروق اے د خطاب زویا واور غره کټول دنیا والا راجم شیما تخپل عبادتونه راکی لیکن هغه شپه زنور کوما. صحابه کرامو مشغولا دا وای النظر الى وجهک، چې بس توي او زوی ماستا مخته کتلې او مخم ځان ته مخ وکړ. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وَلَنَا شَمْسٌ وَلِلْآفَاقِ شَمْسٌ لَنَا شَمْسٌ وَلِلْآفَاقِ شَمْسٌ وَشَمْسِي خَيْرٌ مِّن شَمْسِ الدُّنْيَا. اے دنیا والو یو استاسو نور دے رنا کئی شغلے کئی، یو استاسو نور دے چې راوخی جی شپه ختم شي لاړه شي تیاری ختم شي، لیکن یو زمان ور دے او زمان ور اے دنیا والو استاسو د نور نه سوچند غره دے. نو د صحابه کرامو رضی الله عنهم د محمد رسول الله دیدار خوخو. نن امتی مسلم باندې که نظر واچولې شي اے مسلمانانو پرشتیا وای نن زمونږ د چا مخ وخت دی. کله چې د صحابه کرامو د محمد رسول الله مخ وخو داغه په مخ باندې چې کوم آثارو په کومه طریقه چې د محمد رسول الله مخ جوړو د صحابه کرامو مخ هم اقشانت جوړو. کده محمد رسول الله ويختو غدول نو د صحابه ويختو هم غدو، کده محمد رسول الله ګرو غدو نو د صحابه کرامو ګری هم غدي وي، کده محمد رسول الله جبا پستو نرموا او خشته خبري وي نو د صحابه کرامو هغه جبي هم خستو نرموي. کده محمد رسول الله اخلاق بهترینو د صحابه او اخلاق هم بهترینو. ابو بکر صدیق وی رضی الله عنه النظر الى وجهك، اے د الله رسولا زما دا خبر ډیره خوخه ده، ما ته د دنیا کې د ټولو نه لوی راحت او سکون په دې کې ملاويږي النظر الى وجهك چې ما ستا مخ ته کتلې. او بیا ورته وی صحابه کرامو سرونو چت کړي دي وګونه خو دي
چې ابو بکر دویم څه شیخ وخت دی ابو بکر رضی الله تعالی عنہ وی وانفاق مالی علی امرک اے د الله رسول زما دویمه دا خبر ډیره خوخه ده چې ته حکم کې چې مال لګوا او زه لګوما زما مال نه ختمې دلې او ستا حکم نه ختمې دلې د دې د وجنه صحابه کرام رضی الله عنهم کې لوی شان د ابو بکر صدیق دی عائشہ رضی الله تعالی عنها وی یورز شپوا اسمان دستور نډکو و ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تاسو کو اے د الله رسوله په دې انسانانو کې څوک داسې شته دی چې داغه نه کې اسمان دستورو په شان ډیر وي و ما ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل او اے عائشہ شته دی او هغه ابو بکر صدیق دی چې داغه نه کې د اسمان دستور نه هم ډیر دي حدیث کے راضی وہی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ غزوہ تبوک کے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان یو کو چخپل مالونه راوړي صدقات راوړي عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پخپل قصه کوي حدیث کې وای ماوی چې نن د ابو بکر نه لغوند کی یو څو نمبرې بس یوا واخل مخ کې بشم نیکی کار کی ما خپل مال 50% پکور کې پرې خو دو سم 50% ما راوړ د الله رسول دربار لما پیش کو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تاسو کو ما خلفت یا عمر شاته دې سپرې خو دو ما ورته د الله رسوله سم نیم کړه یو نیم می تعالی درکو نیم می پاتې ابو بکر نے تپوسو کو ما خلفت یا ابا بکر فی اهلک ابو بکر کور کې تاسو پرې خو دو هغه ورته وی عیدت الله و عیدت رسول الله اے د الله رسول اعظم په کور کې ما مال نه دې پرې خو دے الله نو ما استا نو مې پرې خو دے بیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وی اللهم بارک فی اهلک و مالک و فی ما خلفت یا الله د دې پکور کې او د په مال کې الله برکت وغورځي یو بل صحابی دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اعلان کو چې مال راوړې د الله په لار کې ولګوي یو صحابی ناس د کور ته نه دتلې خپل کور والا سره لا مشورم نه د کړي ځان نوې کور جوړ کړي دی او نوې باغ دی باغې کې کور رخ کړي دی خوبصورت باغ دی د کجورو لوی باغ دی او بهترین سور دی او په عربو کې سور ملاوي دل داس دی لکه چې دلته تاسو په مری کې او په کلام کې کور واخلئ عربو دونه سخت ګرمي او پاغي کې سور دونه لوی قیمت لري و پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کله اعلان وکړو و دغه صحابي را پاسیدو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته د الله رسوله زما فلان کې باغ زما ډیر زیات خوښ دی او ډیر بهترین دی شکل او صورت ډیر ښکلی دی اے د الله رسوله هغه باغ ما نن وقف کو دغه سونه مدن چې راځي نو هغه به جهاد د پاره راځي الله په لار کې به استعمالېږي کله چې خپل کور ته روان شو باغ ته ورسېدو کور والا ته آواز وکړو و اے فلان کې تا ته پته شته دی چې ما یو سودا وکړه و څه سودا دی وکړه و ما سودا داو کو چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ما باندې جنت را خرڅ کو ما ور باندې دا باغ خرڅ کو و بچو په لاسونو کې د دغه د کجورو د ګونګچي په لاسونو کې نیول خړل و هغه خزي و ربحت فی مالک اے سړیا مبارک شاه
مبارک شه تا ډیره بهترینه سودا وکړه او دې زنانه د خپل د بچو د لاس نه کجوري واپس راواغستې او بچو ته وی چې بچو نن نرستو دا باغ زموږ ستاسو نه دی دا خوړل نه دي پکار ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وی وانفاق مالی علی امرک اے دا الله رسول زما دا خبره ډیره خوخه ده چې ته وی مال لګاو زه لګوم او درما خبره دادا وان یکون بنتی فی اهلک یا وفي روایت فی بیتک زما دا خبره ډیره خوخه ده چې دا ټوله دنیا ما ته اسقرو یو تا ته زما زموي د دوانو جهانو سردار د امام الانبیاء د انبیاء سردار د انبیاء امام چې زما زم یو زیس قریم دا خبره مې ډیره خوخه ورشتیا مینا وکنه زکه خو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تصویر جبرائیل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نمبر راغے پاسی دو وَيَا رَسُولَ اللَّهِ حُبِّبَ إِلَيَّ مِنَ الدُّنْيَا ثَلَاث الله رسول تا هم بیان وکړل ابو بکر صدیق هم بیان کو هو زمان نمبر زم درې سيزونه بیانوم ماتم درې سيزونه ډېر خواږه دي ډېر محبوب دي ټول صحابه ډېر په توجه باندې ډېر په شوق کې ناس دي چې د محمد رسول الله یاران څخه خیسوي عمر فاروق پاسیدو او جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائے وَيُحُبِّبَ إِلَيَّ مِنَ الدُّنْيَا الثَّوْبُ الْخَلْقِ اے دا اللہ رسول زما دا خبر ډیر خوخه ده چې زما جامې ډېرې کمزوري او ډېرې ساده جامې وي د دې د وجنه عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په کپړو کې یو روایت کې راځي اولس ټوکړي لګېدلې او دا هغه په دی وجه نا غوستلی چې مال نو خ نواب او ملکو د کلی سردارو او تاسو ته پته ده چې ټول قریش راجم شو د محمد رسول الله قتل پسې د چا جرأت نو چې چا ویلو چې زه قتلوم یو دغه ملک او دغه څوک سردارو د قریشو عمر وی چې دا به زه قتلوم دون خلو انسان خو چې کله خواهش د اسلام نه رستو چاور نه تپوسو کو چې زړې جامې سادگی ولې خوخه هغه ورته دا زګه خوخم چې الله جل جلاله مخکې مونږ له هم جامې راکړي وي خو لیکن زمونږ جامې د انسانانو وي زمونږ ذهنونه بدنونو د زناورو وې کله چې اسلام الله مونږ ته نصیب کو اسلامی دولت نصیب کو وې د جامې قدر زمونږ سره ختم شو